سیزین خو سرمن می خام خاو باسی دی زین خلق ل دی رب ذل جلال وس نور کای کمی سیزین نو سرمن می خام خاو باسی دی زین خلق ل دی رب ذل جلال وس نور کای او زما دا ډیر خاموشی بوز دلی و نګړې به شور او با اکثر لا شونه هم واپس نور کای بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې عابد ملنګ تر کتاب مبارکی وایم او بیا را د خپل او سو شیرونه وایم او ټولو ته مبارکی وایم دسته زړه ټولو پښتنو کتاب دی او نیازک د سو شیرونه ډالای کما چې ټنګ ټکور سپوږمۍ لوړو زودا شور سپوږمۍ لوړو ځان سره یو سو یاران وچ په زور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته ده مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو یس پین مخو ستاسو نا زړونه تور سپوږمۍ لوړو بوټی دا انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ لوړو نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دې د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورمه پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورمه پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینځ کې دیوال نه کوم تا چې پرې واده د راتلو کړې ده څنګ به هر کلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی نو زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلق د نشی د پاره خیر ټولی زبه د جانان د پاره سوال نکوم ملي د مونیر له ونه شوه ده زه چار ګلونه پر مال نکوم نو زه د اوره چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه بهر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوږ راغله هوا خپل قصه وکړه زغلې پاتې نشم جمع خپل مولا غواورا مولا پکې د مستو مستو هرو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کندو مجبورو ذکر وکړو جمع پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم ته ګوره چې نوی اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هر ناروا تجربه کیږي او په دې زخمي وجود هر بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به پر رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پرې خفه کیږي زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچی نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرخې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرود پیداوار دی مونږ په هغې وطن کې لوږې تېرو چې د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جوړ هوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جی جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته مو نرجانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمیرې نه یو پیغام راغلی او پکې لیکلي وو چې بېله تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسې دا د مینې خاپېري به درنه وباسم زړه دا د مینې خاپېري به درنه وباسم تا کې مستي شوې مستي به درنه وباسم په لاس په راشي خدای به یې ګیره کړي د باس پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه وباسم زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي
ستاسو په خپو کې دی ازغي به در روبا سما او زما قربت پورې خندا مکه او وخت پراشي د خان بچی د خانی بدل